د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړي آل راونډر لوبغاړي کریم جنت په پاکستان کې کوژدن وکړه. سلامونه او نیکې هیلې مې قبول کړې ګرانو دوستانو، امید لرم چې روغ او جوړ به یاستئ او د صحت جامې به په تن ولرئ. دوستانو، نن تاسو ته د کریم جنت په اړه ویډیو کې راغلم چې کریم جنت کوژدن وکړه خو هم په پاکستان کې. ولې دغه کوژدن وکړه؟ ویډیو تر پایه پورې وګورئ. دوستانو، که چیرته زموږ هم د یوټیوب چینل افغان کرکزون یوټیوب چینل مو له دینه مخکې نه وي سبسکرایب کړی، هم د یوټیوب چینل افغان کرکزون یوټیوب چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ او په خوا کې د بیل نشان وهئ تر څو زموږ هر ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي. دوستانو، د افغانستان کرکټ او همدارنګه تکړه خبریال بادام احمد زی پر خپل فیسبوک پاڼه یا پر خپل فیسبوک آی ډی باندې لیکلی چې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې آل راونډر لوبغاړي کریم جنت کوژدن وکړه. خو کریم جنت کوژدن په کوزه پښتونخوا یعنی په پاکستان کې دغه کوژدن وکړه چې ډیرو خلکو پرې منفي کمنټونه کړي وو او خلکو ورته لیکلي وو چې دا نه په کار چې کریم جنت کوزه کوژدن وکړه. خو ولې کوزه کوژدن وکړه؟ کریم جنت ځکه کوزه کوژدن وکړه چې د دوی کورنۍ او همدارنګه د کورنۍ او ټول غړي چې دي په کوز پاکستان کې اوسیږي، همدارنګه لکه عاطف مجهل چې دی هغه تیار په پاکستان کې دی، پاکستان هملته کور او هر څه هملته دي. د افغانستان کرکټ ملي لوبډل مشر، د افغانستان کرکټ ملي لوبډل لوبډل مشر اصغر افغان ټول کورنۍ غړي چې په پاکستان کې اوسیږي. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې زیاتره لوبغاړي چې دي په پاکستان کې اوسیږي او هلته استوګنه کوي. نو ځکه کریم جنت په پاکستان کې کوژدن وکړه چې هملته د هغه کورنۍ هم هملته ده، همدارنګه شفیق او د شفیق ستانکزه ټول لوبغاړي چې ټول څومره دي دا په پاکستان کې. نو کریم جنت چې دی کوژدن په پاکستان کې وکړه، او تاسو دوستانو دې ته څه نظر لرئ؟ کریم جنت له دانو په کار چې د په پاکستان کې کوژدن وکړه. نو کریم جنت چې دی کوژدن په پاکستان کې وکړه، دوستانو تاسو کریم جنت ته څه پیغام لرئ؟ خپل پیغام مو را سره شریک کړئ. او دوستانو، که چیرته زموږ همدا یوټیوب چینل افغان کرکزون یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړئ، یوټیوب چینل در سره همدا اوس ضرور سبسکرایب کړئ، پخوا کې د بیل نشان وي تر څو زموږ هر ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي.